Porta dos outros. Eu... Deu chance da guerra. Mas ali. Mas ali só que é Pieque, né? O Pieque, né? O camarão só. Bebe um buraquinho. Sempre também bebe um buraquinho. Tá pedindo? Tô. Não, então você melhor chover, né? Hã? A casaca. Casa, só fala fonte. O chumão de chumão. Tá pedindo? Tá pedindo? Tá pedindo? Tá pedindo? Tô lidando, né? Tô lidando, né? Velho, tic tac. Saiu, bilhete, saiu. Isso é pra câmera, mas. Só deve ser. Mas a gente sempre sabe o que é. Eu não sei o que é. As garras lá, valeu, como foi? Desvali! ماما غټه انچارج کړه نو روټه ودی می پرېسبته انچارج وي ماجد بس بندوباس کیږي غنا ودی می کی نه نه دبو موږ په ګرمو پلیټونه میږي نه نه ته چابلې زو ته چابلې سکور نه پرچی جی بیمار وي او بدل تکي په 2 بجې پاډا کې نو سیا غمش ځان زی فون ته اخو شپه ګولې وځي به موږ شین کې راو وته نو سبا کې بده شپه کا چې ولي کور ته راو وته سپیس هم ته بل ویډیو وګور او نه به مو ابرار حسین ای جی سپیشل سلام ټو انکل مسلم اند مسلم بس وعليكم سلام ټولو ته ابرار ابرار چې بری مو چې راځي راو ته بس اوس په وخت ته دا چې ویل کوړي خدا بس کار چې په دغه موږ حزه لوري دی لا پامون ته چې تاسو ګورئ ته وګورئ چې تا نه سم نه وځم والته
گپ شپ ہو ان شاء اللہ ټول ملګرو ته د اوسلام کا غلطی شي مافي غوړو بس خټک د می مشر ده او می وسره غاب شافول ټول ټوکی ټکالی دي کسه غلطی شي مافي غوړو د ما خل بل وخت واپس نو شو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا دی ریجو په خپل پیج ایډه زمون کړي کوټ دی کنه یوټیوب چینل مونږ دی اجازه غوړو الله حافظ الله پامه